السلام علیکم جی وعلیکم السلام د تاسو د چارباغ بازار صدرې او دلته کې تاسو سره وسته هوټل اسوسییشن چې کم دی کم چې تنور والے دی هغه د سره راغون شي ودي آیا دو یو دکان چې کم دی ایس ایس ایف هم سیل کړي دی آیا د دې وجه سوا او د روټۍ پرایس چې کم دی هغه وسته دی بسم الله الرحمن الرحیم اول خبره خدا د جی پرې ملک د له هر راو ولته دی د دې مهنګای هر شیز ګران دی جی د دې وړو دادا مسله و جی چې د تنورونو والا دی امه کورزو کې په 3200 روپۍ وړه جی نو مونږه لاړو د ایسي سیب سره سوال جوابو کلکین استو خپړیر خان داس باندې اروټي مونږه په 30 روپۍ کا ها جی دا د ودری ورسیو شو وړه وس ارزان شي وی دی په 25 2600 روپۍ دی جی دا ورس دی مو شو پرون خو باران ایسي سیب ته مونږه سوال مینا تو کو اگر اوتو د قانوني سیل کول خو بیا نن سار با کې د مونږ دوته ویناو کا چې مهرباني وکي روټي با په 100 روپۍ زکه چې وړه ارزان شي وی دی نو مهرباني وکي چې دا وړه روټي بګرا نه خرڅو جی دا غي باوجود دی ټول دکاندارانو په عملو کو زګه چې دا عوام دی عوام ته چې خامخا مونږ ټیک ټک صدرا دی خو مونږ هم د دې کلی خلک خامخا چې خلکو ته سنا سرې لیپی زګه چې ام پی ایم نه خو زمونږ نشته خو په سملو کې ناس د خپل یا شیا نه کوي عوام دلته غر نو زمونږ دا یو ورور پکې و دا د ایسي خبره منل نه زمونږ منل نه خپل د مین غوري چې کم د دو صدر دی دا خبره هم نه منل ایسي سی برو ته د دکان سیل کو پدی وجه چې د دو روټي پدیر شو پي خرڅو ها نو اوس مونږ لار شو سوال جواب به سره وکړو ان شاء الله خدای به خیر کی بسم الله الرحمن الرحیم منګا د دې چارباغ د دې بازار د تندورونو منګ ته سار ریاض خان او د منګا صدر لیاقت علي چې د ال سوات یونین ته تندور اسوسییشن صدر دی هغه منګ د رینګ وکړو منګا د ریاض خان دغه سره خبره وکړه یا ایس ایس ایف سره ریاض خان خبره وکړه ریاض خان منګ ته لیکون وکړو منګا د ریاض خان بخله باندې د دې تندورونو ولا په بخله پاسې د ملاړه ما هر یو ته سوال جواب وکړو چې بھائی د منګ ایس ایس ایف بار اوزی او د ډوډۍ په 100 روپۍ کې نو که سهار کې دا ډوډۍ په دیش خرته شو دا خو بس مطلب دا ما د لسو بجو نه بعد ما دا ډوډۍ په 100 روپۍ او بس کم ما چې زمونږ ریاض خان د خبره وکړه او زمونږ صدر لیاقت علي صاحب نو موږ به دا خبره به ان شاء الله زمونږ عملي او دا یو خولي خبره دی وکړه او زمونږ او د دې ان شاء الله عوام به دې خبره کړي ټول به ان شاء الله خیر به دي کی او موږ امید کوو چې الله پاک دا وړه ارزان کی موږ به نور هم ان شاء الله ریلیف کوو د دې د سره او چرته به دسي یو خبره نه کوو چې هغه د قوم او د بازار او د هغه د خلاف خبره السلام علیکم جی روٹے پسو دا کھانا پشل روپئے وزن ہم کرتے ہیں نا زوڑ وزن دے گا نا ہاں ہاں دادا کل نہ پشل چھواں نن سار نا ہاں جی ہاں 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 صحیح السلام علیکم جی روٹے پسو دا 20 روپئے دا روٹے ہاں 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 روٹے پسو دا پشل پشل لا ہاں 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 تالی پشل لگ رہا نا روٹے ہاں ہاں ہاں